بس الموبايل اللي جاي مش فيه هو بجد بس كاتش هذا مستر بالمر غير هذا دا دا كجورة براتا دا خيال دي ورا دا دا ما فيسبوك جوار کا دوست موتیویشن کی مطلب او دے ٹک ٹاک گوری مسافرے بارے کی سو ال واڑی رورا مسافرے بارے کی ہاں بارے تو سو کا سو ہے بارے تو ورے گا زره تا بوس کو چې دې سو یو څه باندې باندې کې څه موبایل نه ماتو ما غره سوکرا له انټرویو نه راغی یا دا صحیح حساب ده نه لکه خې دا خو یوټیوب ده ما نه تا ته یوټیوب ده که په ملګا وا غره دا څه خاص لوډ کوم دا جی د سره درې دی درې ک په نظر مرাজি دا چې مسافري نه وي نو دا به اوس یوه وه یا به واته وي دا نننی بلاک شو د یوې بجې.